د HesabPay یو نوې خوندور اپډیټ HesabPay نه تاسو USD ویزا کارت بالکل فری وړیا ترلاسه کولای شئ. په دې ویزا کارت باندې تاسو آنلاین سپانسر هر یو آنلاین پیمنٹ کولای شئ او هغه سره تاسو اوس HesabPay نه وړیا پیسې هم ګټلای شئ. موږ سره اوس په دې ویډیو کې مکمل طریقه درته ښیم. ټول نه مخکې به راشو. ځینې کسان نوي دي او نه پوهېږي چې څنګه په HesabPay کې اکاونټ جوړېږي. مکمل اول درته HesabPay اکاونټ جوړول ښیم. همدې ویډیو تاسو چې په یوټیوب کې زما ویډیو ګورئ د ویډیو په نوم ټایټل باندې وکړئ لاندې ډسکرپشن کې لینک راځي مورته لیکي ريجستر HesabPay اکاونټ یا په HesabPay کې اکاونټ جوړولو لینک یا د دې ویډیو په کمنټ برخه کې مشترک لینک باندې وکړئ چې تاسو هم دا صفحه خلاصيږي. که تاسو موږ فیسبوک کې ګورئ په فیسبوک کې په لومړي کمنټ کې ما تاسو ته دا لینک درکړی. څنګه چې لینک خلاص کړئ تاسو به دغه صفحه خلاصي دلته به خپل هیواد انتخاب کړئ. تاسو کم کنټری کې یې پاکستان، جرمني، هر یو هیواد نه تاسو دلته اکاونټ جوړولای شئ، ویریفای کولای شئ. زه افغانستان کې افغانستان مې انتخاب کړو. دلته به تاسو خپل د موبایل نمبر ورته ولیکئ وداوت زیرو، یعنی د زیرو نه بغیر اتصالات وی MTN وی روشن وی هر یو شبکې شمیره وی تاسو دلته لیکلای شئ. تاسو په اکاونټ جوړولای شئ. لاندې وګورئ آی اګری بدلته چک مارک ولګوي ورته او دین روسته به تاسو لاندې وګورئ کنټینیو باندې به اوکی وکئ. صحیح ده. تاسو د هر شمیره باندې دلته اکاونټ جوړولای شئ، مشکل نه لري. کله چې کنټینیو باندې اوکی وکړه لګ لوډینګ کیږي تاسو ته وایي چې تاسو ته مونږ یو OTP کوډ درولېږلو. خپل هغه OTP کوډ به راواخلئ، موبایل نمبر ته به میسج درشي، دلته به ورته ولیکئ او دلته به تاسو لاندې وګورئ ویلیډیټ OTP دا به اوکی کوي. کله چې دا اوکی ک دین وروسته تاسو ته بل صفحه خلاصيږي. کنګریچولیشن تاسو ته وایي چې تاسو اکاونټ څنګه شو جوړ شو. کنټینیو باندې به اوکی وکړئ یا تاسو ته اتومات په پلی سٹور کې د دې اپ خلاصيږي. دلته به تاسو دغه HesabPay اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. ما سره ډاونلوډ د اوپن باندې اوکی کوم. کله چې اپلیکیشن ډاونلوډ کړلو ته اپلیکیشن به اوپن کړئ. دلته به راشي ساين ان ته ساين ان باندې به اوکی وکړئ. کله چې ساين ان باندې اوکی وکړل د اکاونټ نه جوړوي کریټ اکاونټ نه ساين ان به اوکی کوي. چې کوم شمیره سره کوم نمبر سره تاسو اکاونټ جوړ کړلو کوډ درته راغی مغه شمیره به بیا دلته ورته ولیکئ او کنټینیو باندې به اوکی وکړئ. دلته به تاسو ته مغه شمیره ته یو کوډ بیا راشي OTP دا د لاګین ساين ان لپاره ده. صحیح ده. تاسو ته وایي چې په میسج کې کوډ غواړئ که په واتس اپ کې غواړئ نو تاسو دواړه انتخابولای شئ. زه په میسج کې راته ولېږه کنټینیو باندې مې اوکی وکړه. دا به کنټینیو کوي، الاو به کوي ورته او تاسو ته به دې کې تاسو ته کوم شمیره تاسو ورکړی هغه به تاسو ته OTP کوډ راسي میسج به وګورئ. هغې نه به کوډ راواخلئ د HesabPay د خوا نه به تاسو ته کوډ راغلی وي. دلته به ورته هغه کوډ ولیکئ. چې کله مو کوډ ورته ولیکلو لاندې وګورئ دلته ویریفای به کوئ نو تاسو په خپل اکاونټ ته ساين ان شئ. یعنې تاسو اکاونټ جوړ هم شولو ساين ان هم شولو. کنفرم باندې به اوکی وکړئ. ویلیټ کریشن دا به کریټ کوي. صحیح ده. څنګه کنټینیو کوئ دلته به خپل یو نیو پن کوډ ورکړئ. پن کوډ به صح ورکوئ 1 2 3 4 دا به نه ورکوئ. صحیح ده. دا نه منل کېږي یا 000 اسانه پن کوډ نه مني. دلته ګورئ دا چې تاسو کنټینیو کوئ دلته صفحه درته لیکي چې دا پن کوډ چې دا ډېر اسانه ده. سخت کوډ ورته انتخاب کړئ. صحیح ده. لکه مثال 1 15 9 یا 1 اتیا هر څنګه چې خو سخت کوډ هغه به ورکړئ. کنټینیو به کوئ. څلور عدده کوډ درنه غواړي. دا تاسو د HesabPay کوډ شو دا به نه هیروي. صحیح ده. دا به میبي لیټر کوم دا تاسو وایي چې فنګر لاک ورسره ورکوي زر ټایم نه چې روسته به بیا ورسره ګورو. صحیح ده. دا څلور عدده کوډ به نه هیروي. دا تاسو د HesabPay کوډ شو دا به یاد ساتئ. خاطر سي کوډ به ورکوي. ګیټ سٹارټډ باندې به اوکی وکړئ. دلته تاسو اکاونټ ګوره جوړ شولو. پاس سر کې وګورئ تاسو ته وایي چې سکیور یور اکاونټ دلته به خپل اکاونټ ویریفیکیشن کوئ. تاسو ته به نور فیوچر فل اکسس به تاسو ته د HesabPay خلاصيږي. په دې باندې اوکی وکړئ. دلته تاسو ته د ویریفیکیشن صفحه خلاصيږي. لاندې سیټینګ ته چراغلی سیټینګ باندې به اوکی وکړئ. بیا دلته تاسو کتل شي پروفایل برخه ته راشي. پروفایل برخه کې بدلته تاسو خپل د اکاونټ ویریفیکیشن کوئ. ویریفیکیشن څنګه کیږي هغه هم درته ښیم. په خپل برېښنایي تذکره چې تاسو سره وي په هغې باندې تاسو کولی شئ. اول دلته وګورئ سکین ټو اوټو فیل په دې به اوکې وکړئ. کنټینیو به یې کوئ، الاو به یې کوئ. دلته ستاسو د تذکرې چې کوم بیک سایډ د شا طرف انګلیسي کې چې نومونه لیکل سوي هغه نه به ورته تاسو دا سکین واخلئ نو په اتومات ډول به دلته ستاسو د تذکرې چې کوم شا طرفه کسته دا به ورته سکین کوي اول. صحیح ده. نو ستاسو نوم ډیټ اف برث هر څه به دلته راواخلي. ګورئ خپله به ولیکل شي. نو زما نوم یې لږ غلط ولیکلو سپیلنګ ته به صحیح وګورئ اخره کې کې ده دا به زه ترې لرې کړمه. صحیح ده. دا صحیح شولو. نور ګوره ډیټ اف برث هم راواخیستلو، نوم افغانستان، میل دا شی نه هر څه راواخیستل. دې نه لاندې به تاسو ته نور اپشن چې کومې پاتې شوه به تاسو ورته ولیکئ. خپل ایمیل به ورته ولیکئ. ایمیل نه وروسته به دلته تاسو خپل پروینس انتخاب کړئ چې مثال تاسو د کوم ولایت کومې ولسوالۍ په تذکره کې چې کوم معلومات هغه به تاسو مثال دلته ورته په همدې طریقې سره انتخاب کړئ. لاندې تاسو هغه غواړي اوکوپیشن مثال چې تاسو څه وظیفه لرئ څه کار کوئ. مثال زه سټوډنټ ورته انتخابوم، سکول سټوډنټ یم، څومره پیسې ګټئ دا هر څه به تاسو ورته انتخاب کړئ. مثال چې دا مو کړم لاندې اخره کې تاسو ګورئ سیګنیچر کې بدل تاسو خپل یو مثال یو لاسلیک ورته وکړئ. صحیح ده. دا هم چې وکړلو ملګرو نو پاس دا دوه اپشن ډېرې مهمې دي. ګورئ سیلفي او ایډنټیټي ویریفیکیشن. سیلفي باندې به اوکی وکړئ. کنټینیو به یې کوئ. تاسو ته وایي چې باید تاسو کیپ نه یې تاسو عینکې نه یې سیلفي به ورته واخلئ ورته وبه یې لګئ. بیا به لاندې ایډنټیټي
ویریفیکیشن ته راشئ دا به کنټینیو کوئ دلته به د خپلې تذکرې د مخې عکس ورته واخلئ چې کوم پښتو کې نومونه لیکل شوي هغه عکس په ورته سکین کې ورته وبې لګئ او لاندې کنټینیو باندې به اوکې وکئ کله چې کنټینیو کړم دې طریقې سره به ستاسو دلته کمپلیټ د ویریفیکیشن هم وشي کله چې دا ویریفیکیشن کمپلیټ شول نو ستاسو اکاونټ ټول فیچر تاسو ته خلاصیږي ټولې ځانګړتیاوې تاسو ته خلاصیږي دا وګورئ تاسو پروفایل از بین سکسسفولي سبمیټډ نو دا به ګاټ اټ کوي صحیح ده ستاسو دا پروفایل څنګه شو پینډینګ کې شول دلته وګورئ پروفایل پرسنل پروفایل وګورئ پینډینګ کې شول دا څنګه شو پینډینګ کې شول دا تقریبا 4 ساعته هر څومره وخت چې ونیولو دلته به تاسو بیا راځئ دلته به ګورئ چې کله دا ویریفاید شلو نو تاسو حساب پې نه مکمل د دې کومې ځانګړتیاوې دي هر څه نه استفاده کولی شي دا پینډینګ تاسو به ګورئ ښه دلته چې ویریفاید درته ولیکل نو تاسو حساب پې اکاونټ ویریفای شو لاندې خپل ایمیل به ویریفای کوي تاسو ته کوډ درځي هغه به هم کنفرم کوي صحیح ده نو دا د زه خپل اکاونټ ته راغلم ګورئ ویریفاید زما اکاونټ څنګه شو سکسسفولي ویریفاید دا ګورئ پروفایل ته ویریفاید لیکلي اکاونټ لاندې ویریفاید لیکلي ایمیل هم زما ویریفاید ده نو دا تاسو خپل پروفایل چې 4 ساعته بعد یا 8 ساعته بعد خو ویریفای کیږي ښه کله چې ویریفاید شولو نو دلته تاسو اوس د حساب پې کومې ځانګړتیاوې دي دې نه ګټه اخیستلی شئ پین کوډ ورته چینج کولی شئ ریسیټ کولی شئ لاندې مکمل د دې سیټینګ دي اوس به راشئ دلته به کارت څنګه اخلئ په دې اول صفحه کې د حساب پې دا وګورئ ګوتې سره به داسې سلایډ کوئ ښه دا صفحه ګورئ دا د اف پې کارت ده بیا به لاندې سلایډ کوي دا صفحه نو تاسو ته ګورئ دلته اټ کارت راځي دې ځای کې وګورئ ویزا په دې ویزا کارت باندې به اوکې وکړئ تاسو ته یو اس ډي ویزا کارت بالکل فری تاسو ته درکوي صرف کلیک پې وکړئ دلته تاسو کارت په اتومات ډول دلته جوړیږي ښه تاسو ته د کارت نمبر سی وي وي نمبر ایکسپایري ډیټ دا به ورته الاو کوي کله چې دا الاو کړو ملګرو ګورئ دلته تاسو یو اس ډي ویزا کارت جوړ شولو چې کومې پیسې تاسو په حساب پې اکاونټ کې همغه پیسې تاسو ته دلته هم ښیي هغه ډالرو کې درته ښیي صحیح ده نو تاسو د حساب پې اکاونټ چې څومره پیسې هغه تاسو دلته په یو اس ډي کې تاسو یعنی همغه پیسې درته ښیي صحیح دې کې به ځان ته نورې پیسې نه اضافه کوئ مثال 262 ډالر ماته ښیي ما سره 1,000 افغانۍ دي نو دوی هغه خپل دلته خپل د حساب پې کوم پین کوډ چې تاسو ورکړئ 4 عدد هغه ورته ولیکئ څنګه هم چې ورته ولیکل وګورئ دلته ستاسو کارت جوړیږي دلته وګورئ ستاسو کارت جوړ شولو تاسو ته د کارت نمبر ایکسپایري ډیټ او سی وي وي کوډ 3 واړه درکوي چې تاسو په هر آنلاین برخه کې وي پی ان اخلئ مثال هر څه چې کوئ تاسو آنلاین برخه کې تاسو نه پیمنټ غواړي په همدې کارت باندې تاسو کولی شئ تاسو پیسې په همدې حساب پې اکاونټ نه همدې یو اس ډي کارت نه کټ کېږي صحیح ده فیسبوک سپانسر ټیک ټاک سپانسر یعنی هر برخه کې کار کوي آنلاین پیمنٹ تاسو پې کولی شئ نو هیڅ کله به تاسو دا د کارت نمبر سی وي کوډ دا چا سره نه شریکوئ صحیح ده ځکه دا ستاسو د حساب پې اکاونټ نه ټولې پیسې بیا مثال چې دا کوډ او دا نمبر یې چا سره شریک کړي هغه ستاسو پیسو نه استفاده کولی شي په هر ځای کې ستاسو د کارت نه به پیسې کټ کېږي ستاسو حساب پې اکاونټ نه نو دلته وګورئ دا زما سره اے اف پې کارت شولو د دې هم خپل سی وي نمبر او کوډ ده او بل ما سره یو اس ډي کارت هم جوړ شولو د ډالرو ویزا کارت دلته تاسو اټ کارت باندې چې اوکې وکړئ تاسو د بانکونه ښیي چې کارډونه اضافه کولی شئ عزیزي بانک سره هم د دې مثال پارټنرشپ شوی ده او ډېر بانکونه دي په دې ټولو کې تاسو هر یو کولی شئ د هغې کارډ هم دلته اضافه کوي په دې کې صحیح ده بل کارډ هم کې تاسو اضافه کولی شئ په دې ځای کې د اپشن تاسو ته درکړی ده بل ملګرو دلته تاسو وګورئ د حساب پې انټرفیس ډېر چینج شولو مخکې یو رقم اوس بدل شولو ځینې سینډ اپشن وګورئ سینډ اپشن اوس په دې ځای کې اډ منی وګورئ دلته تاسو منی پکې اډ کولی شئ پیسې چې پکې اضافه کوئ په کارت کې اکاونټ کې اډ منی باندې به اوکې وکړئ دلته تاسو بټوین مای کارت د خپل کارت نه فرام مای کیش یعنی مثال مخکې چې کوم اپشن وي هغه سینډ او ریسیوډ اپشن او اوس په دې ځای کې تاسو ته دواړه اپشن درکول کېږي دا ستاسو کیو آر کوډ شولو تاسو ته څوک پیسې رالیږي حساب پې اکاونټ ته په دې لارې نه تاسو ته رالیږلی شي صحیح ده او تاسو وګورئ فرام کیش ایجنټ له لارې چې کله راخلئ یا بینک له لارې فرام یور بینک اکاونټ تاسو سره کوم بینک اکاونټ دي تاسو ته راغست انټرنیشنل خارجي بینک اکاونټونه هم تاسو پیسې راغستلی شئ ښه امریکې بانک یا د ایرو بانک در سره هر ځای تاسو خارج کې هغې هم تاسو پیسې دلته راغستلی شئ دا دلته وګورئ ماسټر کارت ویزا کارت خارجي پاینر دې هم تاسو پیسې راغستلی شئ خارج کې چې چا سره یې ښه سینډ منی باندې چې اوکې وکړئ چې تاسو حساب پې نه بل چاته پیسې لیږئ ټو حساب پې اکاونټ تاسو مثال حساب پې اکاونټ ته لیږئ بل چاته اول اپشن ده صحیح ده بل وګورئ ټو سکین کیو آر کوډ یا پې دې لارې نه ورته لیږلی شئ او بل دلته تاسو کوتلی شئ ټو کیش ایجنټ ته چې کله تاسو پیسې مثال کیش کوئ کیش آوټ کوئ نو دلته وګورئ د هغې اپشن هم په دې ځای کې شته را ټو بینک اکاونټ تاسو یې بانک اکاونټ ته لیږلی شئ تاسو سره چې هر بانک اکاونټ وي حساب پې نه ورته پیسې اضافه کولی شئ بانک نه یې په حساب پې کې اضافه کولی شئ ټو موبایل منی مثال مومو ویلټ ته لیږلی شئ نو دلته تاسو خپل د اے اف پې کارت معلومات کتلی شئ سی وي وي کارت نمبر یا ایکسپایري ډیټ سی وي وي کوډ د هر څه درته ښودل کېږي صحیح ده نو دلته بله برخه تاسو ته ښیم ملګرو دا خو تاسو ته ما د دې ریویو وکړله را به شئ د سپینډ اپشن ته سپینډ اپشن کې تاسو کولی شئ د برېښنا بل چې تاسو سره برېښنا بل به تحویلولی شئ هغې سره موبایل ته ایزي لوډ کولی شئ ټاپ اپ اپشن ده فلایټ
ټیکټ اخیستل غواړئ ډېر اپشن دي دلته په مثال 3D کې کتلی شئ یا 2D کې صحیح ده. بل ایرن برخې ته چې راغلی دلته انوایټ یوزرز تاسو ته وایي چې خپل یوزر تاسو ملګري دعوت کوي. ایرن یعنی مثال 10 افغانۍ وګټئ په یو کس باندې چې تاسو یې دعوت کوي. دلته لاندې وګورئ تاسو ته دغه مثال سکن د انوایټ مثال تاسو د دې سکن له لارې ملګري دعوت کولای شئ. لاندې وګورئ تاسو ته لینک درکول کېږي ریفرل لینک به کاپي کړئ چې هغې له لارې څوک راشي اکاونټ جوړ کړي ویریفای یې کړي. نو دلته به تاسو ته د یو نفر په سر باندې 10 افغانۍ درکول کېږي چې څوک د انوایټ کړلو صرف راشي او دلته اکاونټ جوړ کړي او ټي پي ورته راشي اکاونټ لاګین کړي نو 10 افغانۍ به ستاسو اکاونټ کې اضافه کېږي صحیح ده. په فیسبوک او دې ځایونو کې تاسو ته وایي چې لینک شیر کولی شئ. بیا 10 افغانۍ تاسو ته پوینټ درکول کېږي هغه تاسو وډرا کولی هم شئ. دلته وګورئ پرووایډ کیش اپشن ده تاسو ته وایي چې مثال کې چې تاسو اویلیبل یئ چې بل چاته پیسې ورکړئ کیش آوټ او کیش ان دپاره نو تاسو دا هم ان کولی شئ په دې کې صحیح ده. بلکې تاسو وغواړئ چې لون واخلئ مثال د حساب پې نه قرض واخلئ نو هغه هم تاسو کولی شئ. مثال دلته تاسو کتلی شئ د دوی خپل چې کوم طریقې دي په هغې طریقې سره دوی مثال لون هم قرض هم ورکوي بیرته به ورته پې کوئ هم دا اپشن هم پکې شته. اوس مثال تاسو د ریفرل له لارې چې څومره پیسې وګټلې څوک هم دعوت کړو ورته راغله پیسې تاسو څنګه وډرا کولی شئ څنګه خپل اکاونټ دلته وګورئ تاسو به راشئ په دې برخه کې لاندې وګورئ دلته اپشن تاسو درکوي وډرا ریوارډز نو دلته ما سره کرنٹ بیلنس وګورئ تقریبا زه دا اوس کولی شم 180 افغانۍ 100 افغانۍ تاسو لیږلی شئ زیات نه 100 افغانۍ 100 افغانۍ مې انتخاب کړې خپل د حساب پې څلور عدده کوډ مې ورکړو ګورئ زما وډرا ریوارډ ګورئ اوس به زما په حساب پې اکاونټ کې اضافه شي دلته به یې کټ کې ګورئ یور پوینټس وډرا اف AFN یعنې 100 افغانۍ او ستا په حساب پې اکاونټ کې اضافه شولې. دلته به راشئ ډیټیلز ته د AFP کارت ډیټیلز به وګورئ دلته به راشئ هسټري ته او په هسټري کې به تاسو وګورئ دا کتلی شئ وډرا پوینټس 100 پوینټس ما وډرا کړل 100 افغانۍ شوې زما په حساب پې اکاونټ کې اضافه شولې. نو دې چې څومره ملګري دعوت کوي هر ملګري به سر باندې تاسو 10 افغانۍ درکوي او هغه تاسو خپل اکاونټ ته 100 افغانۍ وډرا کولی شئ تاسو استفاده کولی شئ نغد هم راغېستلی شئ زلوډ هم پې کولی شئ هر څه پې کولی شئ. نو ملګرو دغه مکمل ریویو وه تاسو ته مې وکړه د حساب پې په اړه به دې چې ویډیو مو خوښه شوي وي ملګرو سره ضرور شیر کړئ تر څو هغوی ته هم د معلومات وشي حساب پې کې اکاونټ جوړ کړي څوک چې نه وي او دې نه استفاده وکړي. ډېر ښایسته نوي فیوچرز پکې راغله او انشاءالله راتلونکي کې به نور ځانګړتیاوې نور فیوچرز هم په حساب پې کې راځي چې موږ او تاسو به ترې ګټه اخلو. ویډیو لایک کول مه هېروئ ضرور د سره لایک کړئ چینل کې نوي یئ سبسکرایب یې کړئ فیسبوک کې موږ ګورئ فالو کولی شئ. تر بلې ویډیو پورې لوی لا مسپارم خدای پامان.